السلام علیکم ستړي مشي وخت مو په خیر نن پاین شنبه د روان څوار لسوه درې لمریز کال د غبرګوري څلېرویشتمه چې د جون له دیارلسمې نېټې سره سمون خوري درنو لیدونکو تاسو له ژوندون څخه نیم ساعته خبري ټولګه ګورئ په ټولګه کې د سیمې او نړۍ مهم موضوعات درته وړاندې کوو پیلې هم د مهمو خبرونو په سرټیکو د اسلامي امارت مشر په خپل اخترس پیغام کې ویلي چې د ټولې نړۍ په ځانګړې توګه له اسلامي هیوادونو سره د شریعت په چوکاټ کې سیاسي او اقتصادي اړیکې غواړي او په دې برخه کې خپل مکلفیت هم ادا کړی دی. اسلامي امارت د ټولې نړۍ په ځانګړې توګه له اسلامي ملکونو سره د شریعت په چوکاټ کې سیاسي او اقتصادي اړیکې غواړي او په دې برخه کې خپل مکلفیت ادا کړی دی. غربی نړۍ د پاکستان پر ملاتړ په سیمه کې د نا امنۍ پلټه کې ده. د افغانستان په خاوره کې داعش نشته بلکې امریکا د پاکستان او تاجکستان په هیوادونو کې د داعش ټغر ورټول کړي. دا چې پاکستان سرحداتو کې امریکا څارنه کوي د داعش په دا باید امریکا ښه پوهېږي چې د داعش ځال او مرکز چیرته ده چې هغه پاکستان او تاجکستان ده. نړیوال دی د ښوونیز نظام د پرمختګ لپاره افغانستان سره مرستې وکړي. د پوهنې وزیرانو په دویم نړیوال فورم کې د هیواد سرپرست وزیر غوښتنه کړې چې نړیوال دی د افغانستان ښوونیز نظام د لا پرمختګ لپاره مرستې وکړي او زموږ سره په هغو برخو کې مرستې وکړي چې د پوهنې د کیفیت، لاسرسي او مالي امکاناتو د برابرولو په برخه کې ورته اړتیا ده. ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ بشپړ خبر نو ته. اسلامي امارت یو ځل بیا له ټولې نړۍ سره د شریعت په چوکاټ کې د اړیکو د ټینګښت غوښتنه کړې ده. د افغانستان اسلامي امارت مشر د لوی اختر په مناسبت پیغام کې ویلي چې اسلامي امارت د ټولې نړۍ په ځانګړې توګه له اسلامي هیوادونو سره د شریعت په چوکاټ کې سیاسي او اقتصادي اړیکې غواړي او په دغه برخه کې خپل مکلفیت هم ترسره کړی دی. نوموړي امنیتي مسؤلینو ته لارښوونه کړې چې د اختر په ورځو کې د خپلو خلکو هوساینې، خدمت او خوندیتوب ته پوره پاملرنه وکړي او زیاته کړې ده چې د خوشحالۍ او آرامۍ لپاره یې ټول لازم اقدامات ترسره کړي. د شهیدانو، معلولینو او یتیمانو د کورنیو پوښتنه وکړي او د خپل توان په اندازه ورسره مرسته هم وکړي. د اسلامي امارت مشر په خپل اخترس پیغام کې یو ځل بیا له ټولې نړۍ سره په ځانګړې توګه اسلامي هیوادونو سره د شریعت په چوکاټ کې د اړیکو غوښتنه کړې ده. اسلامي امارت د ټولې نړۍ په ځانګړې توګه له اسلامي ملکونو سره د شریعت په چوکاټ کې سیاسي او اقتصادي اړیکې غواړي او په دې برخه کې خپل مکلفیت ادا کړی دی. پیغام کې راغلی چې د اسلامي امارت په حاکمیت سره د ټولو ادباو شرعي حقوق تامین او محفوظ دي. هیڅوک پر چا ظلم او تیری نشي کولی. د ظالم مخه نیول کیږي او د مظلوم د حق پوښتنه کیږي. امنیتي مسؤلین دی د اختر په ورځو کې د خپلو خلکو هوساینې، خدمات او خوندیتوب ته پوره پاملرنه وکړي. د خوشحالۍ او آرامۍ لپاره ټول لازم اقدامات باید ترسره شي. د شهیدانو، معلولینو او یتیمانو د کورنیو پوښتنه وکړئ او د خپل توان په اندازه ورسره مرسته وکړئ. پیغام کې ټینګار شوی چې د بیا رغونې، کرنې، اوبو، سړک جوړولو، کانونو استخراج او نورو برخو کې مهم ګامونه اخیستل شوي او لا هم دوام لري. همداراز نوموړي په اقتصادي برخه کې د لا نورو پرمختګونو او د خلکو د اقتصادي ستونزو د لمنځه وړلو په مقصد پر پانګوالو او سوداګرو غږ کړی چې په بیلابیلو برخو کې پانګونې وکړي. اسلامي امارت د یتیمانو، کونډو، معلولینو او بېوزلو د حقوقو تامین او مرستې ته کلکه ژمنتیا لري او له شتمنو غواړي چې د بېوزلو او هیواد ته د راستنه شوو لاسنیوی وکړي. د پیغام په پای کې د افغانستان اسلامي امارت مشر په فلسطین کې پر ښځو، ماشومانو او مظلومو مسلمانانو د اسرائیلو بریدونه او ظلمونه یو ځل بیا په سختو ټکو غندلي او له نورو هیوادونو څخه یې غوښتي چې د دغه ستر جنایت په مخنیوي کې خپل مکلفیت ادا کړي.
غربی نړۍ د پاکستان پر ملاتړ په سیمه کې د امنۍ په لټه کې ده. شنون کې په سیمه کې د امریکا او پاکستان کړنو ته په پام سره وایي چې متحده ایالاتونه د اسلام آباد په ملاتړ کوښښ کوي چې سیمه کې نا امنی جوړه کړي. د دوی په باور امریکا اوس مهال په لویه کچه د داعش ډلې لپاره په نړیوالو سټیجونو کې لابیګري کوي تر څو په سیمه کې خپل نفوذ ثابت وساتي. دوی ټینګار کوي چې داعش د نړیوالو قدرتونو یوه پروژه ده او وخت نا وخت په سیمه کې د چین او روسیې پر وړاندې ترې استفاده ترسره کیږي. امریکا وایي چې موږ په سیمه کې د داعش د مشرانو او وسلوالو څارلو ته دوام ورکوو. داعش د نړیوالو قدرتونو پروژې دي چې د خپلو ګټو لپاره یې په سیمه کې ترې استفاده کوي. د چارو شنونکي د سیمې روان وضعیت ته په پام سره وایي چې غربي هیوادونه په وروستیو کې د پاکستان په ملاتړ هڅه کوي چې سیمه کې نامنی رامنځته کړي. دا دوی په ټکو داعش یوه نړیواله پروژه ده او د پردیو ګټو لپاره کار کوي، چې پر وینا یې ځینې هیوادونه یې د پراخوالي په باب هم تبلیغات کوي. د دوی په باور امریکا اوس مهال په لویه کچه د داعش ډلې لپاره په نړیوالو سټیجونو کې لابیګري کوي تر څو په سیمه کې خپل نفوذ ثابت وساتي. دوی ټینګار کوي چې داعش د نړیوالو قدرتونو یوه پروژه ده او وخت نا وخته په سیمه کې د چین او روسیې پر وړاندې ترې استفاده کیږي. دوه مخی سیاسي لوبه مخته په دې منطقه کې وړي او افواتو نه ډک اطلاعات او ناسم اطلاعات د نړۍ سره او د بشریت سره شریکوي تر څو پورې خپل پلویان له ځانه سره ولري او یو ځلې بیا د داعش د په واسطه دغه سیمه کې او بالخصوص د افغانستان جغرافیه نه د چین، د روسیې، د ایران او د آسیای میانه د هیوادونو لپاره لوی دردسر او په دغه سیمه کې د ناامنیو لمنه پراخه کړي، لکه سوریه او عراق غوندې دغه سیمه د بدبختیو او د کنډوالو او د ورانولو سره مخامخ کړي. دا د دوی اساسي پلان په دغه سیمه کې دی تر څو افغانستان هم یو. د امریکا دفاع وزارت ویان مرستیال صبرینا سنگ په افغانستان کې د ډیورن کرښې په شاوخوا کې د ټي ټي پي پر ضد د پاکستان د پوځ له وروستیو بریدونو سره د امریکا د تړاو په اړه د یوې پوښتنې په ځواب کې ویل چې واشنګټن په سیمه کې د داعش د مشرانو او وسلوالو څارلو ته دوام ورکوي. واشنګټن په سیمه کې د داعش د مشرانو او وسلوالو څارلو ته دوام ورکوي. ځینې نور بیا په ډاګه وایي چې امریکا پر دې ښه پوهیږي چې د داعش ډلې ځاله پاکستان او تاجکستان هیوادونه دي، چې پر وینا یې په دې تړاو امریکا نور باید د افغانستان څخه لاس ومینځي. دوی دغه راز ټینګار کوي چې افغانان د پښته سوله ییزه فضا کې پریښودل شي او له امریکا څخه غوښتنه کوي چې داعش او القاعده په افغانستان کې نشته، بلکې د دواړو ټغر دې له پاکستان څخه ټول شي. دا چې پاکستان سرحداتو کې امریکا څارنه کوي د داعش په هکله، دا باید امریکا ښه پوهیږي چې د داعش ځال او مرکز چیرته ده، چې هغه پاکستان او تاجکستان ده. اوس دوی باید د افغانستان نه لاس پرېمیزي او افغانستان او افغان ولس پرېږدي چې په آرامه ژوند وکړي. دوی پوه شه، کار یې پوه شه، په افغانستان کې نه داعش شتون لري نه القاعده شتون لري. لاړ دې شي د پاکستان نه د داعش لمنه ټوله کړي سره د تاجکستان. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارات تل په افغانستان کې د داعش ډلې په ګډون د ورته ډلو ټپلو شتون رد کړی او زیاته کړې دا چاته اجازه نه ورکوو چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو پر ضد وکاروي. د پوهنې وزارت سرپرست وزیر د روسیې فدراسیون په غازان ښار کې د پوهنې وزیرانو دویم نړیوال فورم ته وینا کړې ده. سرپرست وزیر د وینا په ترڅ کې د افغانستان د پوهنیز وضعیت په تړاو خبرې کړې دي او په ترڅ کې د یاد فورم ګډونوالو ته د ښوونیز نظام په برخه کې د شو پرمختګونو اړتیاو او یو شمېر نورو اړوندو مهمو مسایلو په تړاو معلومات ورته ورکړي دي. نوموړي په نړیوالو غږ کړی چې د ښوونیز نظام د لا پرمختګ په برخه کې د لا پوهنې وزارت سره خپلې مرستې او ملاتړ وښیي.
د هیواد د پوهنې سرپرست وزیر د روسیې فدراسیون په کازان ښار کې د پوهنې وزیرانو دویم نړیوال فورم کې خبرې کړي دي. د پوهنې وزارت سرپرست وزیر د وینا په لړ کې د افغانستان د پوهنیز وضعیت په تړاو خبرې وکړې او په ترڅ کې د یاد فورم ګډونوالو ته د ښوونیز نظام په برخه کې د شوو پرمختګونو اړتیاوو او یو شمېر نورو اړوند مهمو مسایلو په تړاو معلومات وړاندې کړل. لومړی غواړم په لنډو ټکو کې د دې فورم له جوړېدو او دا چې افغانستان ته پکې د ګډون بلنه ورکړل شوې، د روسیې هیواد د پوهنې له وزیر او مشرانو مننه وکړم. افغانستان هم لکه د نړۍ د نورو هیوادونو په شان حق لري چې د دا ډول تخنیکي او مهمو نړیوالو فورمونو او ناستو غړیتوب ولري، تر څو وکولای شي خپلې تجربې له نورو سره شریکي او د نورو له تجربو د خپل تعلیمي نظام د غوروالي په برخه کې کار واخلي. د پوهنې وزارت سرپرست وویل افغانستان حق لري تر څو د نړۍ د نورو هیوادونو په څیر په مهمو او نړیوالو فورمونو کې غړیتوب ولري، چې په دې لړ کې وکولی شي خپلې تجربې له نورو سره شریکې او د نورو له تجربو څخه د خپل پوهنیز ډګر د لا غوروالي په برخه کې ګټه واخلي. همدارنګه دغه ډول فورمونه او فرصتونه کولای شي د افغانستان د تعلیمي سکتور په اړه دقیق، واضح او پر وخت معلومات او پیغام تر نړیوالو ورسوي، تر څو هغوی د پوهنې په برخه کې پر هغه څه چې اوس پر مخ روان او په حرکت کې دي د یوه مثبت فکتور په توګه تمرکز وکړي او زموږ سره په هغو برخو کې مرستې وکړي چې د پوهنې د کیفیت، لاسرسي او مالي امکاناتو د برابرولو په برخه کې ورته اړتیا ده. نوموړي زیاته کړه دغه ډول فورمونه کولی شي د افغانستان د پوهنیز نظام په اړه واضح، دقیق او پر وخت معلومات او پیغام تر نړیوال ورسوي او هغوی د پوهنې په برخه کې پر هغه څه چې اوس روان دي د یو مثبت فکتور په توګه تمرکز وکړي او زموږ سره په هغو برخو کې مرستې وکړي چې د پوهنیز نظام د کیفیت، لاسرسي او مالي اسانتیاو په برخه کې ورته اړتیا ده، تر څو افغانستان په سیاسي او اقتصادي ډګرونو کې لا زیات پرمختګ وکړي او په ترڅ کې افغانان د دایمي ثبات او ټیکاو څښتنان شي. موږ الحمدلله اوس مهال هم په افغانستان کې د تعلیم او تربیه په برخه کې د پام وړ پرمختګ او مثبت حرکت لرو. اوس مهال زموږ د پوهنې وزارت تر چتر لاندې شاوخوا 10 میلیونه زده کوونکي چې 3.5 میلیونه یې نجونې دي او په 10,000 دولتي او خصوصي ښوونځیو او مدارسو کې په زده کړو بوخت دي. دغو زده کوونکو ته د 3 لکه استادانو لخوا زده کړې ورکول کیږي او د دې ښوونکو 10% مېرمنې ښوونکي تشکیلوي چې په ابتدایي ښوونځیو کې زده کوونکو ته تدریس کوي. په ورته مهال نوموړي ویل افغانستان تازه له 40 کلنې جګړې او ناورین څخه راوتلې ده چې اوس مهال یې وګړي په دایمي سرتاسري ثبات او سوله کې ژوند کوي. لکه د نورو برخو په شان په پوهنه برخه کې هم افغانستان خورا زیات زیانونه لیدلي دي. زه د افغانستان د اسلامي امارت پوهنې وزارت په استازیتوب تاسو ته ډاډ درکوم چې موږ د اسلامي او افغاني ارزښتونو په رڼا کې با کیفیته او متوازنه زده کړو ته ژمن یو. محترمو ګډونوالو، افغانستان له 40 کلن جنگ او ناورین څخه راوتلی هیواد او اوس مهال یې وګړي په نسبي ډول دایمي او سراسري صلح کې ژوند کوي. لکه په بله هره برخه کې د پوهنې په برخه کې هم افغانستان خورا زیات زیانونه لیدلي دي. زه د افغانستان د اسلامي امارت د پوهنې وزارت په استازولۍ تاسو ته ډاډ درکوم چې موږ د اسلامي او افغاني ارزښتونو په رڼا کې با کیفیته او متوازنه زده کړو ته ژمن یو او دا په خپل حکومت د ولس مسلم حق دی.
سرپرست وزیر وویل چې اوس په افغانستان کې د ښوونې او روزنې په برخه کې د پام وړ پرمختګونه او مثبت حرکتونه لرو او زموږ د پوهنې وزارت تر چتر لاندې لس میلیونو څخه زیات زده کوونکي چې درې نیم میلیونه نجونې دي په 10,000 دولتي او خصوصي ښوونیزو بنسټونو کې په زده کړو بوخت دي. بهرنیو چارو وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره په غزه کې د جګړې د پای ته رسولو په موخه د ملګرو ملتونو امنیت شورا د وروستۍ پریکړه لیک تصویب د غزې د خلکو نسل وژنې مخنیوي لپاره لومړنی ګام بللی او ویلي دي چې غزه کې د تلپاتې اوربن او عادي ژوند ته د غزې اوسیدونکو د راګرځېدو لپاره ریښتینو خبرو ته اړتیا ده. دې اعلامیه کې راغلي چې اسلامي امارت د سهونستي رژیم د جنایتونو د غندلو سربیره د فلسطیني وګړو لپاره د یو خپلواک هیواد درلودلو له تاریخي حق څخه ملاتړ کوي. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت غزه کې د جګړې پای ته رسولو په اړه د ملګرو ملتونو امنیت شورا طرحې تصویب ملاتړ کړی او هغه یې غزه کې د نسل وژنې پای ته رسولو لپاره لومړی ګام بللی دی. د ملګرو ملتونو امنیت شورا وړمه ورځ غزه کې د اوربن لپاره د امریکا د ولسمشر جو بایډن وړاندې کړې طرحه تصویب کړه چې حماس غورځنګ یې ملاتړ وکړ او د دې طرحې د پلي کولو لپاره یې د هر ډول همکارۍ ډاډ ورکړ. د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت په غزه کې د جګړې د پای ته رسولو په موخه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د وروستۍ پریکړې لیک تصویب د غزې د خلکو د نسل وژنې د پای ته رسولو لپاره یو لومړنی ګام بولي چې په غزه کې د دایمي اوربند د رامنځته کولو او د غزې د خلکو لپاره عادي ژوند ته د زمینې برابرولو لپاره رښتینی خبرو ته اړتیا لري. د بهرنیو چارو وزارت د وایان مرستیال ویلي غزه کې د دایمي اوربند لپاره رغنده خبرو ته اړتیا ده تر څو د دې تړانګې وګړو ته د عادي ژوند کولو زمینه برابره شي. اسلامي امارت یو ځل بیا د سهونیستي رژیم جنایتونه غندلي او د یو آزاد او خپلواک هیواد لرلو لپاره یې د فلسطین د خلکو د تاریخي حق څخه ملاتړ کړی دی. د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت د سهونیستي رژیم د جنایتونو د غندلو ترڅنګ د فلسطین د خلکو د یو خپلواک هیواد درلودلو له تاریخي حق څخه ملاتړ کوي. دا په داسې حال کې ده چې څو ورځې وړاندې امنیت شورا د یو پریکړه لیک مصوبه تصویب کړه چې د واشنگټن لخوا په غزه کې د اوربن غوښتنه کوي. د امنیت شورا پریکړه لیک د 14 هیوادونو لخوا تصویب شو په داسې حال کې چې روسیې د رایې ورکولو څخه ډډه وکړه. حماس په غزه کې د اوربن په اړه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا پریکړه منلی او ویلي دي چې دغه غورځنګ خبرو ته چمتو دی. د احمدزیو عمومي شورا یو شمېر غړو په مرکز کابل کې یوه لویه ولسي غونډه جوړه کړې وه. همدارنګه په غونډه کې د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو سرپرست وزیر ملا نورالله نوري د کورنیو چارو وزارت د تامیناتو معین د احمدزیو د عمومي شورا رئیس او د یو شمېر مختلفو ولایتونو سلګونه قومي مخورو سپینګیرو او ولسي وګړو پکې ګډون کړی وه. په غونډه کې سرپرست وزیر ویلي چې د اشغال په اوږدو کې ستاسو ولسونو د جهاد او قربانیو په مټ اسلامي نظام واکمني بیرته ترلاسه کړې او اوس هم په یووالي له خپل هیواد څخه دفاع او د آبادۍ لپاره هڅې کوي. همدارنګه نوموړي زیاته کړې چې دا زموږ وظیفه ده چې ستاسې ستونزې واورو او مربوطه ارګانونو ته یې ورسوو. ورپسې د غونډې ګډونوالو د افغانستان له اسلامي امارت څخه د ملاتړ تر څنګ ویلي چې اسلامي امارت کورنۍ مشروعیت لري او دغه نظام د ټولو افغانانو په قربانیو رامنځته شوی دی. دوی دا را زیاته کړې چې موږ به بیا هم د دې نظام تر شا درېږو او په هره برخه کې به یې په پوره توګه ملاتړ کوو. په افغان کرکټ د هند رول د افغانستان د کرکټ بورډ ویان نسیم سعادت په یو بیان کې ویلي چې د افغانستان کرکټ بورډ او د هند کرکټ بورډ موافقه کړې چې سیالۍ بعد د اتر پردیش ولایت ګریټر نویډا په شهید ویچی سنگ پاتکیک لوبغالی او د کانپور په گرین پارک لوبغالی کې ترسره کوي. هغه زیاته کړې چې د افغانستان راتلونکي شل اوریزی او یو ورځنۍ لوبې وه د بنګلادیش پر وړاندې په دغو دوو ځایونو کې ترسره شي. په ورته وخت کې د کرکټ مبصرین د افغان کرکټ دا پریکړه ستایي او زیاتوي چې افغان لوبغاړي به وکولی شي چې له هندي لوبغاړو څخه په دغه برخه کې ښې تجربې ترلاسه کړي. د قوي او تاریخي اړیکو په پام کې نیولو سره هند د افغانستان د کرکټ ټیم په وده کې مهم رول لوبولی دی. د هند کرکټ بورډ په 2015 میلادي کال کې د افغانستان کرکټ ټیم لپاره
ټویډا کې یو میدان چمتو کړ چې د هغه کور میدان شو او افغان لوبډلې د هند په هر ادون ښار کې د بنګلادیش پر وړاندې د شلوریزو سیالیو کوربتوب هم وکړ. د افغانستان کرکټ بورډ وایان نسیم سادات پرون په یو بیان کې ویلي چې د افغانستان کرکټ بورډ او د هند کرکټ بورډ موافقه کړې چې سیالۍ به د اترپردیش ولایت ګریټر نویډا په شهید ویجی سنگ پکتیک لوبغاړي او د کانپور په ګرین پارک لوبغاړي کې ترسره شي. کرکټ پوهان بیا دغه پریکړه پر ځای بولي او وایي چې افغان لوبغاړي به له هندي لوبغاړو څخه په ښه توګه زده کړه وکړي. د کرکټ بورډ دغه پریکړه زه ستایمه چې دوی په هندوستان کې یې ګراوندونه اخیستي دي تر څو زموږ تاسو کرکټ نور هم پیاوړ شي او د دې څنګ سره زموږ لوبغاړي زیاتره تجربه ترلاسه کړي. هندوستان نن ورځ په نړۍ کې دوام ردیف کې راځي. افغانستان کولی شي چې د هندوستان د لوبغاړو نه زیاتره تجربه ترلاسه کړي تر څو زموږ تاسو دغه لوبغاړي وشي کړی بیا سبا ورځ په نړیواله سطحه باندې د نورو هیوادونو سره زیاتره لوبې وکړي. تر دې وړاندې د هند کرکټ پخوانی لوبغاړي لال چند راجپوت او منوج پرابالکر د افغانستان د ملي لوبډلې روزونکي پاتې شوي دي. هند په 2018 میلادي کال په کندهار کې د کرکټ یو لوبغاړی هم جوړ کړی چې د کرکټ ځوان لوبغاړي تر ډیره د خپلو مهارتونو د لوړولو لپاره ترې کار اخلي. د کرکټ مبصره ډیوا پتنګ وایي چې افغان لوبغاړي اوس مهال په آی پی ایل کې تر ټولو نور ښه لوبه کوي او ټینګار کوي چې دا ډول پریکړې افغان لوبغاړي لا پیاوړی کولی شي. خصوصا زموږ تاسو لوبغاړي نن ورځ په آی پی ایل کې ډېر ښه لوبیږي نو د دا رقم پریکړو په اساس باندې موږ کیدای شو چې زیاتره خپل پلیران په آی پی ایل کې ووینو. نو د دغې فیصلې په کولو سره زه ډېره زیاته خوشحاله یم او زه فکر کوم چې زموږ تاسو کرکټ سره کولی شي چې ډېره زیاته کومک ورسره وکړي. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې تیر کال په هند کې د کرکټ په نړیوال 500 سیالۍ کې د هند د پخواني کرکټ لوبغاړي ای جی جادیجا په مشرۍ د نړۍ پخوانیو اتلانو لکه انګلستان او پاکستان ته ماتې ورکړه. د افغان لوبغاړو لخوا ای جی جادیجا د افغانستان د روزنې لپاره خوښ او غوره روزونکی بلل شوی دی. هند د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې ملاتړ ته دوام ورکوي او د افغان لوبډلې بریا د هندیانو لخوا په خورا ویاړ سره لمانځل کیږي. لکه څنګه چې په 2023 میلادي کال کې د 500 ریزو نړیوالو سیالیو جام کې ولیدل شول. اوس هم پام وکړئ د کابل په بازارونو کې د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانیو پیر بایو ته. یو امریکایی ډالر 1.15 افغانۍ، یو پاوند 2.25 افغانۍ، یو یورو 6.45 افغانۍ، یو د امارات درهم 0.98 افغانۍ، یو سعودي ریال 3.97 افغانۍ، زر پاکستانی کلدارې 2.45 افغانۍ، زر ایرانی تومن 1.28 افغانۍ، زر هندي کلدارې 3.48 افغانۍ. او دا هم د پلازمینې کابل په ګډون د هیواد د څو لوی ښارونو د هوا حالت. کابل لمر ته تودوخې لوړه درجه 1.3، ټیټه 14، جلال آباد لمر ته تودوخې لوړه درجه 1.4، ټیټه 4.5، مزار شریف لمر ته تودوخې لوړه درجه 9.5، ټیټه 4.5، کندهار لمر ته تودوخې لوړه درجه 1.4، ټیټه 2.5، هرات لمر ته تودوخې لوړه درجه 0.5، ټیټه 6، او پېښور لمر ته تودوخې لوړه درجه 1.4، ټیټه 5.5. او دا هم د خبرونو پای. ل خپل ټولو خبري او تخنیکی همکارانو څخه په مننه دا واده ژوندون رادیو ټلویزیون څخه د محل خبري ټولګه شتاسته مو وړاندې کړه. له عملتیا څخه مو مننه. تربیه مو پاستر رابس بارم. الله مو ملشه. ښه وخت ولرئ.